बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कतुनको डन बमंगवायो एडेनोसिन डी अमाइनेस टेस्ट, एडेनोसिन डी अमाइनेस टेस्ट द सदा पारे की दे तरफ तराजू खुद टूल नावल दाद छे। एडेनोसिन डी अमाइनेस शिशे दे एडेनोसिन डी अमाइनेस यो प्रोटीन ने तैशवा द दी मेन कार सदे दे यो बाय प्रोडक्ट कन्वर्ट कई बल्क बाय प्रोडक्ट और दी दे इलावा दे टॉक्सिक सब्सटेंस दी आगा दबाड़ा इन खत्म ही सहीशवा। کله چې په جسم کې د دې انزایم کمی هغه ته مونږ وایو سیویر کمباین امینو ډیفیشینسی ډیزیز ایس سی آی ڈی صحیح شوه۔ دا د ایڈینوسین ڈی امائنیز انزایم د کمی د وجې نازی په دی باندې به ان شاء الله یو بل لیکچر بیا ورکو چې مطلب ایڈینوسین ڈی امائنیز ڈیفیشینسی څه شی ده۔ په نننۍ ویډیو کې به مونږ صرف دا وایو چې یار ایڈینوسین ڈی امائنیز ټیسټ مونږ د څه لپاره کوو۔ کله چې په جسم کې انفلیمیشن وشي یا انفیکشن وشي خاص کر مایکو بیکٹیریم ٹوبرکلوسس د وجې نه چې کله ٹی بی وشي نو په هغه دوران کې د دې انزایم لیول څه دی دا سیوا کی صحیح شوه۔ نو د دې مطلب دا شو چې دا ټیسټ خاص کر مونږ د ٹی بی د کنفرمیشن لپاره کوو صحیح ده۔ کله چې په پړپوسانو کې ٹی بی وشي هغې دپاره ایسڈ پاس بسلائے ٹیسٹ کی گی چد بلغم نے کی گی خود ددی پڑ پسم نہ چھا پیرے ہو پردہ تاؤدا چاغی تا پلیور آوئے صحیح شوا پلیورل میبرین وس چکل دی پلیورل میبرین کی ٹی بی وشی مائکو بیکٹیریم ٹوبرکلوسس اٹیک وکشی او دغزی دا ٹی بی علامات ظاہر شی نو ڈاکٹر تا سنگ پتہ لگی ڈاکٹر تدا پتہ ہو لگی چیار مطلب چیسٹ قصہ دے فلوئڈ ایکمولیشن شوے دے دا دینی علاوہ دا ٹی بی علامات موجودی مطلب پسینہ بانی در لاتلل صحیح شو سالن لنڈ کی دل نو ڈاکٹر بیا دا دی دا کنفرمیشن دا پارا چکل آگے ایکس رے ہوگی آگا تدا پتہ ہو لگی چیار فلوئڈ ایکمولیشن شوے دے پا پلویرل میبرین سرا نا آگا دا بیا سکے دا دی دا پارا دا ٹیسٹ پرسکرائب کئی چاہیے تھا ایڈینوسین ڈی امائنیس ٹیسٹ ہوئے تیشوا دا ایڈینوسین ڈی امائنیس ٹیسٹ پارا با سیمپل کلیکشن سنگ کی گی دا دی دا پارا پلیورل فلوئڈ اخلی پا سیرنج کی او دا پلیورل فلوئڈ کلیکشن تا مونگا سوئیم تورا سینٹیسیس پراسیس ورد ہوئے تیشوا دا تورا سینٹیسیس آغا پراسیس تا ہوئی دا کمی پا ذریعہ بانی چی دا پلیورل می برین نا مونگا سو کاؤ فلوئڈ اکمولیشن کاؤ پا سیرنج کی صحیح شوا۔ نور دسی بیماریاں نے دی چپاغی کے ہم سین ڈی امائنیس ٹیسٹ ویلیو سیوا کی گی صحیح شوا۔ آگا کمی کمی دی آگا لیمپو مازوم دی او داسی آٹو ایمیون ڈیزیز دی چپاغی کی ریومٹائٹ ارترائٹس سسٹمک لیوپس ایریتھرومیٹوسس پا دی کنڈیشن کے ہم دا ایڈینوسین ڈی امائنیس ٹیسٹ ویلیو سیوا کی گی صحیح شوا۔ دا وہ زمون سرا ایڈینوسین ڈی امائنیس ٹیسٹ۔